السلام علیکم ګرانو کتونکو زه جهانگیر خان ستاسو په وړاندې څنګه حال دی ښه تاسو ټیک ټاک خیر خیریت ته وخت تیری کنه دا اوس چې زه ناستې ما نو ما د نیو ایئر شو ختمه کړه او ستاسو ډرامو دپاره ناستې ما چې ستاسو دپاره بهترین ډرامې تیاری کړم او تاسو په خپل دې چینل باندې آنیر کړم نو په هغې کې یوه ډرامه ده چې دپاره چې زه ایسار یم لاروی د ډرامې نوم دی لاروی لاروی مطلب که زه تاسو ته کیسه کوم نو هغه به بیا ښکاره شي هر څه که نه نو ښکاره کوم درته نه خو د لاروی مطلب دی یو مسافر په لاره تېرېدو والی یو مسافر دې ته لاروی وایو هغه یو مسافر دی د هغه یوه کیسه ده او تقریبا یو بس څلور پنځه کردارونه دي د هغې ترمنځ دا ټوله خبره ده او د هغې ترمنځ دا کیسه ده نو انشاءالله زه کوشش کوم چې ستاسو دپاره بهترینه کمه بهترینه کمه او ډیره بهترینه کمه او دومره بهترینه کم چې ستاسو د ټولو خوښه شي نو بس دوا کوئ زما دپاره او زه به دوا کوم ستاسو دپاره چې الله تاسو په هر مقصد کې کامیابه کی ها چې نیک وي اله او الله دې مام په هر هغه مقصد کې کامیاب وي چې نیک وي هله ښه دا وخت تیریږي دا زه سپیشلي هغه خلکو ته وایم کوم چې مسافران دي کوم چې د وطن نه بهر دي ولې چې په وطن کې کوم خلک دي پاغی خود خدای شکر دے وقت ډیر ښه تیریږي موږ سره غم د مسافرانو وي چې خدای دې په هغوی باندې وخت ښه تیروي او د هغې وخت خدای ښه تیروي ولې چې دا نیو ایئر تیر شو دا نوی کال نو په دې باندې ډیر پروګرامونه ډیر فنکشنونه ډیرې خوشحالیانې ډیر درس غوبل په وطن کې هم د وطن نه بهر هم د دنیا په هر وطن په هر وطن کې چې کوم پاکستانیانو هغې ډیره هله ګوله کړې وه نو کېدای شي زمونږ کېدای شي نه یقینا زمونږ د مسافرانو ملګرو به هم کړي ولې چې د نوي کال نوې شپه وه د نوي کال دا نوې شپه مطلب کلونه خو زموږ په ژوند کې ډېر تیریږي هر کال زموږ په ژوند کې تیریږي څوک د شلو کالو دی څوک د دیرشو کالو دی څوک د څلوېښتو کالو دی څوک د پنځوسو کالو دی څوک د شپېتو کالو دی دا کلونه خو هر کال تیریږي دا موږ کوم دستور روان کو چې جی نیو ایئر نوی کال زه صحیح شو خیر دی د خوشحالۍ یو عنصر دی موږ ځان له پیدا کو بس صحیح ده انسان ځان له پیدا کو بھائی د نوی کال دا شپه به مناوو په خوشحالۍ به مناوو په درز دوز به مناوو خدای هم نصیب کا خدای هم نصیب کا خدای هم نصیب کا د نوی کال او د تیر شوي کال ترمنځ یو شپه راځي که نه د کمې په دولس بجې چې دا کال بدلیږي چلی موږ دا سوچ کړی دی چې یاره په دې شپه باندې به موږ لږ حساب کوو په دغه دولس بجې دا دکاندار چې ټول روز دکانداری وکړي که نه نو آخره کې راځي او ماښام کینی بیا خپل حساب کتاب کوي ما څه ګټلي ما څه بیللي دکسې موږ به هم د دغه نوي کال په شپه باندې څه حساب خو کړی یا کول پکار دي چې موږ څه بیللي دي او سم ګټلي دي نو ها تاسو چې څه بیللي دي او په سم بیللي دي هغه تاسو ته پته ده د خدای نه بهتره ما ته نه ده پته یا به ستاسو خپل خپلوانو ته خویندو وروڼو ته مور او پلار ته چاته پته نه وي خو تاسو ته پته ده چې په سم بیللي دي او سم ګټلي دي څنګه هم ګټلي دي دا ټولې دنیا ته پته وي ولې چې ګټه نه پټېږي تاوان پټېږي ګټه نه پټېږي که نه ولې تاوان انسان په خپل کړی په خپلو حرکتونو یا په خپل نیت یا په خپل طبیعت یا په خپله وجه باندې کړی خو ګټه هغه له خدای د چا د وجې ورکړي لکه زه جهانگیر خان یم ما چې دلته شو کوله په نوي کال باندې نو ما سره ډیریکټران داسې یو چا سره چې زما نه لګي یا چا سره چې وایي چې زما طبیعت نه لګي یا چا سره چې وایي چې زه نه غواړم خو ما د هغې دپاره چرته نه دي ویلي چې دا لی دا مالی دا والی دا مالی دا والی دا مالی بھائی دا هغې خپل قسمت دی وہ زه جهانگیر خان دا ګڼمه چې کېدای شي په هغه ټولو ویکټرانو کې یو ویکټر داسې چې د چا د قسمت خدای مال را کوي یا دا حال چې کوم آباد دی یا زما شو چې کومه خلاړه دا د هغې د وجه نه تري زما د وجه نه نه تري زه څنګه غلی شم نو دا کسې هر انسان ته پته وي چې بھائی دا ګټه مال چې کومه راله دا د چا د وجه نه راله بیا د هغه خپل ټولو کرو ته خپل ټولو چې کوم داغه مرګري دي کوم چې داغه سنگت ته کوم چې داغه نوکران دي ملازمان دي یا څه سنگت چې د په روزګار کې اوس ګټه د خدای د چا د مخه ور کاغه تم نه ده پته ځکه تاسو ته وایم چې حساب خپل ضرور کوئ نوی کال دا نوی شپه چې راشي نو حساب کوئ چې په تیر شوي کال کې موږ نقصان پسه وکړو توبه وباسئ د الله نه بخښنه غواړي د هر هغه انسان نه کوم سره چې تاسو بد کړي کېدای شي د چا په خیره باندې تاسو هغه تاوان کړی نو چې هغه تاوان راته سره نو هر چا سره یو بهترین سلوک کوئ او نقصان چې سره وجې نه وشو د هغه وجې نه توبه کوي
راتلون کی کال کی الله تعالی ته سوال کوي چې خدای پاکه دا هغه ګناونه نه یاد هغه زیاتونه مونږ اوساته په امان باندې کوم چې مونږ په تیر شوی کال کې کړی او مونږ ته په نقصان شو په تیر شوی کال کې ما څه نه کیا نه کړی سمې خ کړی دي خدای هغه را مخې ته کی او خدای دا هغه اجر مال په دې راتلون کی کال کې مراکې او خدای مو ساتي چې بیا ځا سره بد وکړ دا راتلون کی کال او تیر شون کی کال کې یو فرق نو الله خوشاله او آباد ساته د دنیا په هر حصہ کې چي تاسو مسافران اسپیشلی زمنګ نه هیر شوی او نم هیرو او ستاسو لپاره په دې چینل باندې به ان شاء الله تاسو لپاره بهترین ډرامې کوم ما چې څنګه ویلو چې زه جهانگیر خان مطلب ما مخې خپل څه چینل نو کولو کړې خو اوس مې خپل یو چینل کولو کړې دی جے کے جے جے کے جے جهانگیر خان جانی جے کے جے دا غی په نوم باندې ما یو چینل کولو کړې دی په کوم چینل چې دا وخت تاسو لري یا ما صحیح ده زه ان شاء الله بیا ملاقات کو بیا وګب شپ لګو چې کله ډرامه تیار شو بیا هم تاسو سره مخاطب کیږم صحیح ده کنه زنده باد آباد اوسئ